امر بالمعروف مسلم نهي لمنكر كوا سمسفا عملك كل الارض پیغمبر كوا سمسفا عملك كل الارض پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلم نهي لمنكر كوا سمسفا عملك كل الارض پیغمبر كوا سمسفا عملك كل الارض پیغمبر كوا تخو مسلماني باید وکلی پا قرآن عمل تخو مسلماني باید وکلی پا قرآن عمل فقا احادثو دا اللہ فهر فرمان عمل فقا احادثو دا اللہ فهر فرمان. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد دا محمدی ارشادات خبرونه دا چې تاسو په کډ مشکات المصابيح درس اوري دا درس وړاندې کوونکی عبید الله رودتی په مشکات المصابيح کې کتاب الصلات دی په کتاب الصلات کې دا باب دی باب صلات السفر په دې باب کې اوس اول نمبر حدیث دی الفصل الاول عن انس رضی الله تعالی عنه ان رسول الله صلی الله علیه وسلم صلى الظهر بالمدینه د انس رضی الله تعالی عنہ روایت دی چې نبی صلی الله علیه وسلم د ماسپخین منځو کې مدینه کې اربع سنو وصلی العصر بذ الحلیفه او د مازیګر منځو کې په ذل حلیفه کې رکعاته یې نیت برکاته په دې حدیث کې په سفر کې د قصر منځو تذکره ده او دا غي بعض احکامات دی کې بیانېږي انس بن مالک فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم چې صلی الظهر بالمدینه اربع په مدینه کې څلور رکعاته منځو کې ځکه چې مدینه کې لاده په سفر روان شوی نو اگر که د سفر اراده و خو لیکن په سفر روان شوی نو نو څلور رکعاته منځ مکمل وکړه وصل العصر او د مازیګر منځ وکړه بذ الحلیفه ذو الحلیفه علاقه کې رکعتین دوه رکعاته ذو الحلیفه کې دوه رکعاته منځ وکړه متفقون علیه. حدیث کې خو یو مسله دا ده چې په سفر کې با قصر کولی شي او دا مسله موږ مخکې ویلې وه او دا اختلاف هم پکې ویلی و چې په سفر کې قصر لازم دی او که غوره او بهتره دی. راجح دا ده چې سفر کې قصر دا بهتر دی غوره طریقه ده او پوره منځ کول بهتر نه دی او جایز دی. لیکن دلته به یو بله مسله مې هغه دا ده چې کله مسافر په سفر باندې روانیږي نو په سفر کې خو قصر کولی شي لیکن دا قصر به کوم ځای نه شروع کوي. مسافر دی په سفر باندې روانیږي کور نه قصر شروع کوي که د بار مهدی نه به شروع کوي که لږ مزل بعد به قصر شروع کوي څه به کوي. نو په دې کې د امام مالک رحمه الله نه یو قول نقل دی چې کله به هغه مزل کوو او یو درې میله سفر به وکړو بیا به د هغې نه بعد قصر شروع کوو د هغې نه مخکې به قصر نه کوو. امام مجاهد رحمه الله نه نقل دی چې هغه به د ورځې سفر کوو مسافر به مثلا یو علاقې ته به تلو نو سفر به شروع کړه مثلا د ورځې به روانېده نو ماښام پورې به چې مزل وکړو نو بیا به هغې نه بعد قصر شروع کوو. لیکن په دې اقوالو باندې کوم خاص دلیل نشته دی او ځینې تابعین لکه امام عطا هغوی نه داسې نقل دي چې دوی به سفر شروع کوو نو په خپل کلي کې به یې قصر کوو لاروان شوی به نه و هلته به یې قصر کوو. همدارنګه د حارث ابن ابي ربيعه رحمه الله باره کې راغلي دي کله به چې هغه د سفر اراده کړې وه او سفر به یې شروع کول غوښته نو په کور کې به یې دوه رکعته منځو کې به جمع باندې بیا به د هغې نه بعد روان شو. امام عطا نه دا هم نقل دي چې کله مسافر د خپل کور نه وځي او د خپل ښار نه لاوتلی نه دی نو په دې وخت کې هم قصر کولی شي. محمد بن کعب رحمه الله نه نقل دي هغه وایي چې زه راغلم انس بن مالک ته رضی الله عنه په رمضان کې او د هغه د سفر اراده وه سورلی تیاره کړې وه او د سفر جامې اغوستلې وې نو په دې وخت کې دې طعام راوغوښته او خوراک یې وکړ روژه یې ماته کړه هغوی فرمیل چې دا سنت عمل دی. ما ورته وویل دا کار سنت دی. هغه ویل او بیا د هغې نه بعد پسرلی باندې سو شو روان شو. همدغسې عمل د ابوبصره غفاري نه هم نقل دی عبید بن جبیر نه نقل دی چې زه ابوبصره ته په رمضان کې ورغلم او د هغې سره د مصر نه په کښتۍ کې سور شومه چې څنګه سواره شو نو هغه خوراک راوغوښته او خوراک یې وکړه. نو ما ورته وویل چې ته خو فلحال د کورونو په منځ کې روان یې لاوتلی خو نه یې. اما ته وایي ارغبت عن سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم ایا ته د نبی علیه السلام د سنت نه اعراض کې چې دا خبره نه مانی. نو د سلفو علماو نه خو دغسې اقوال نقل دي اعمال چې چا په خپل کور کې روژه ماته کړې په سفر چې روانېږي
او همدارنګه زینو تابعینو د خپل کلی نه بار او زینو د خپل کلی په داخل کې په دې کې د امام مالک رحمه الله د امام اوزاعی د احمد ابن حنبل د امام شافعی د امام اسحاق امام ابي ثور او همدارنګه امام ابو حنیفه د دې علما او قول داري چې کله انسان د خپل کلی نه وزي او خپل کلی شاته پریدي نه بیا به قصر شروع کوي او په دې کې ان شاء الله حق مذهب هم دا معلومیږي دا هو جداد چې د نبی صلی الله علیه وسلم نه داسې نقل نه دي چې هغه کله په سفر باندې روانېده او د شروع نه مخکې په کور کې قصر کړی هغې نه بعد به روان شوی تابعینو به دا عمل کړی د هغوی قول حجت نه دی نور دا عمل نبی صلی الله علیه وسلم او صحابه کرامو نه دی کړی چې خپل کور کې دې قصر کړی بلکې مخکې چې دا روایت مونږ ویو نبی صلی الله علیه وسلم چې لا په مدینه کې و نو څلور رکعته لمونځ کړی او ذوالحلیفه کې بیا دوه رکعته لمونځ کړی او هر چې د ځینو صحابه کرامو عمل دی لکه د انس بن مالک او د بصری غفاري د روژې باره کې دی روژه خوړل بیا روان شوی ځکه روژه خو ټوله ورځ وي مسافر چې کله سفر شروع کوي نو یو ساعت بعد روژه ماتولی شي نصف الحال یې ماتولی شي ځکه چې د روژې خو ټول له سهار نه تر ماښامه یو حکم دی او منځونه خو داسې نه دي د ماسپخین مونځ بیل حکم دی د مازدیګر بیل دی د ماخوستن ماښام بیل دی د ماخوستن بیل دی کله کله یو انسان کیدلی شي چې سهار مانځه وخت کې مقیم یو د ماسپخین مانځه وخت کې مسافر شوی نو سهار مونځ یې په خپل وخت وکړ ماسپخین په خپل وخت کوي او روژه خو داسې نه ده د سهار نه تر ماښامه ټول یو حکم دی یو انسان دی روژه نیول دی لیکن غرمې نه بعد مسافر شو غرمې نه بعد یې ماتولی شي نو غرمې پورې ساتلې وه هغې نه بعد یې ماته کړله نو هغه د سهار وړه چې کومه روژه وه هغه هم لاړه ده ځکه روژه کې خو داسې نه وي چې د سهار واله روژه دې وشوله او د غرمې نه بعد ونه شوله نو د روژې ټول یو حکم دی او د منځونو بیل بیل حکم دی سهار مونځ بیل حکم لري ماسپخین بیل مازدیګر بیل ماښام ماخوستن دې وجه نه صحابه کرامو نه داسې عمل نقل دی چې هغوی د سفر د شروع کولو نه مخکې روژه ماته کړې ده خو دا تې نقل نه دی چې د سفر د شروع کولو نه مخکې قصر کړی دی او بیا روان شوی دی او که مونږ دا مونځ په روژه باندې قیاس کړو نو دا عبادت دی او عباداتو کې قیاسونه نه جاری کیږي نه فلهذا د سفر د شروع نه مخکې قصر په کار نه دی دویم حدیث وعن حارثة بن وهب الخزاعي قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بحارثة بن وهب الخزاعي روایت فرمائی منذ راك منك نبي صلى الله عليه وسلم ونحن أكثر ما كنا قط أو منك زيت دو مخنو حالاتنا وآمنه أو زيت بآمن بانمو زيت بإتبار دشمار أو مدارنگا دلدير آمن والامو بمنان په مینا کې رکعتین دو رکعت منځ سوال بنا رسول الله بمنا رکعتین د دې منګ ته نبی علی السلام مینا کې دو رکعت منځ راک و نحن اکثر ما كنا قط و امنه چې منګه زيت د نور اقوانو نه پدې کون کی په اعتبار د شمار او زيت په اعتبار امن باندې امر هم زمنګ زيتو ام دارنګا کثرت هم زمنګ زيتو دا حدیث هم پدې باندې دلیل دی چې په سفر کې به قصر کولیش برابر خبره ده چې په سفر کې مشقت وی او کنه وی ځکه چې په سفر کې مشقت حقیقی توس اعتبار نشته بلکې دا نفس سفر دا قائم مقام دی د مشقت که به په کې حقیقتا مشقت و کنه و نو مسافر په سفر کې اوس قصر کولیش قصر بدی کې صحیح دی دویم مسله بدی نه دا معلومیږي چې د حج په ایامو کې په مینا کې مسافر دی که مقیم دی ټول به دوه دوه رکعته لمونځ کوي مسافر که مقیم وي او دا د اکثر امت مذهب دی ماسوا د احناف علماو نه چې هغو وایي چې څوک په مکې کې د پنځلس ورځو نه زیاته موده اوسیږي نو دا به مینا کې پوره لمونځ کوي مینا کې مزدلفه کې دی کې به قصر نه کوي پوره لمونځ به کوي لیکن د جمهور او د اکثر امت مذهب دا دی د خلفای راشدینو عمل چې هغوی په مینا کې په مزدلفه کې دوه رکعته لمونځ کړی مسافر به هم دوه رکعته لمونځ کوي مقیم به هم کوي او دا مې مناسک الحج دي د ډېرو بدبخته خلکو طریقه دا ده چې حج ته لاړ شي عمرې ته لاړ شي نو په عرفات کې په مزدلفه کې په مینا کې په حرمینو کې په سنتو باندې عمل نه کوي هلته هم بیا وایي زموږ مذهب دا دی او زموږ مذهب دا دی تر دې پورې چې یو بدعتي ملا د عرفات خطبه نیولې وه اورېدلی نو په عرفات کې خو د عرفات چې کوم امام دی د ماسپخین منځ کې دوه رکعته سلام واړې به فوراً مازدیګر منځ کې دوه رکعته نو هغه وایي چې څنګه د ماسپخین منځ وشو و امام خو دوه رکعته که موږ څلور وکړل سره د هغې چې امام پکې ډېر لږ وخت ورکوي
چې هغه اسکار هم پکې پوره نه پوره کېږي. ناس خلک وایي چې تا په دې کې څنګه منځ پوره کوم سی وایي، بس موږ پکې پوره کړو. وایي زموږ مذهب دا ده چې ته به پوره منځ کې. وایي څنګه چې امام سلام وړ او موږ په دې کې منځ پوره کړو، دوه رکعته مو وکړل. نو خلک وایي تا په دې کې کله وکړل؟ لکه چې امام خو څنګه سلام واړی دومره وخت نه تېری، فوراً دواره چېږي، نو څنګه تا په دې کې دوه رکعته وکړل؟ ویل بس موږ وکړنو. یا خو دا خلک خپل عوامو ته به سترګو شګې واراچوي چې عوام را باندې پوه نه شي چې موږ هم دې ځای کې قصر کوو. نو قصر کوي لیکن خپل عوامو ته ال نه وایي، ځکه ډېر لږ وخت کې څنګه دوه رکعته تا وکړل. او یا دا ده چې قصر نه کوي، پوره مونځ کوي خو لیکن لوبې کوي مانځه باندې. په تره پخرب کې دوه رکعته مونځ کوي لکه څنګه چې دوی په تره پخرب کې جنازې کوي. الله اکبر الله اکبر الله اکبر وایي خلای دغسې کار کوي ورسره. یا خو دا خپل عوام غلی چې هلته لاړ شي په سنت طریقه باندې مونځ کوي، د امامانو سره قصر کوي لیکن دلته خلکو ته ال نه وایي. او یا دا ده چې هلته قصر نه کوي، پوره مونځ کوي خو لیکن مونځ مونځ نه دی، هسې لوبې دي لوبې، ځکه دوه سکنډو دوه درې سکنډو کې چې دی څنګه دوه رکعته مونځ کوه. نو راجه هدا نه چې دلته به دوه رکعته مونځ کولی شي. او دا مې مناسک الحج دی. نبی علیه السلام چې کله حج کوو، خلفاو چې کله حج کوو یا عمرې کولې، حجونه یې کول، داسې کله مې هغوی اعلان نه دی کړی چې اے د مکې خلکو موږ مسافر یو، تاسو اتمام وکړئ، موږ قصر کوو. نبی علیه السلام چې کله حج کوو، خلفاو چې کله حجونه کول، نو ټولو په دغې ځایونو کې دوه دوه رکعته مونځ کړی دی، جمع هم کړی دی او قصر هم کړی. دا اعلان نه دی کړی چې مقیمین دی نه کوي، مسافرین دی کوي. سره د هغې چې نبی علیه السلام سره په دې حج کې، خلفاو سره په دې حجونو کې مسافر او مقیمین هر قسم ملګري وو، لیکن دا اعلان یې ورته نه دی کړی. ونحن اکثر ما کنا، ما مصدریه ده، او کنا په معنا د جمع سره وال اقوان، یعنی موږ د نورو وختونو نه په دې وخت کې ډېر زیات وو، او موږ د نورو اوقاتو نه په دې وخت کې ډېر پامن باندې وو. بعضې وایي دا ما چې د ما نافیه ده، او بعضې وایي دا ما مصدریه ده. نو موږ د مخکې نه په امن کې وو او په کثرت کې وو، لیکن مینا کې موږ دوه رکعته مونځ کړی دی. نو معلومیږي دا چې په قصر په مینا کې به دوه رکعته مونځ کولی شي، ولو که انسان په امن باندې هم دی. په دې باب کې دریم حدیث، وعن یعلا ابن امیه رحمه الله رضی الله عنه، د یعلا ابن امیه رضی الله عنه نه روایت دی. قال فرمی قلت لعمر بن الخطاب رضی الله عنه، ما عمر بن خطاب ته ویلي، انما قال الله تعالی، الله تعالی خو فرمایلی دی، ان تقصروا من الصلاة ان خفتم ان يفتنكم الذين كفروا. الله فرمایي نشته په تاسو باندې ګناه چې تاسو قصر کوئ مانځه کې. ان خفتم که چېرې تاسو یریږئ، ان يفتنكم الذين كفروا، چې کافران به فتنه کې واچي او عذاب بدر کې دره، نو په تاسو باندې په دې حالت کې د قصر کولو څه ګناه نشته. نو الله خو داسې ویلي دي، که د فتنې یره ونو قصر کوئ، فقط امن الناس نو خلق په امن شوي دي، یعنی اوس ولې قصر کوي؟ قال عمر، عمر فاروق ویلي، عجبت مما عجبت منه، تعجب کړی او ما هغه نه تاته تعجب کړی دی. دغه سوال ماته پیدا شوی او دغه تعجب ما هم کړی و، چې الله تعالی خو داسې ویلي دي چې تاسو که قصر کوئ او د دشمن د فتنې خطر یری، نو قصر کولی شئ. اوس خو دا خطرات ختم شوي دي، نو موږ ولې قصر کوو؟ نو دغه تعجب او سوال ماته پیدا شو. فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما پختنو کړه نبی عليه السلام نه، فقال او فرمیل، صدقه لا صدقه ده، تصدق الله بها عليكم، الله په تاسو باندې صدقه کړې ده، فاقبلوا صدقته، صدقه قبول کړئ. رواه مسلم، حدیث امام مسلم رحمه الله راوړی دی. حدیث کې دا مسله بیانېږي چې ظاهر د قرآن خدا دی چې الله سبحانه وتعالی قصر جایز کړی دی په هغه صورت کې چې کله د کافرانو د فتنې او د عذاب یری. لا جناح علیکم ان تقصروا من الصلاة ان خفتم ان يفتنكم الذين كفروا. نګور آیات نه خو ظاهرا دا معلومیږي چې که د کافرانو د فتنې خوف او خطر ونه به قصر کولی شي. او سره د هغې چې د نبی علیه السلام عمل خو بل رقم دی، هغه دا دی چې خوف او خطر نه و قصر یې کوو. نو ځکه دا پوښتنه عمر بن خطاب کړې ده د نبی علیه السلام نه، او دا پوښتنه همدارنګه دی بل ملګري وکړه، یعلا بن امیه د عمر بن خطاب نه. د اشکال جواب هغه ولا دا جواب وکړه، عمر فاروق جواب وکړ یعلا ته، او عمر فاروق ته نبی علیه السلام کړی و. هغه دا دی چې دا قصر د الله د خوانه صدقه ده، اوس د الله صدقه قبوله کوي. څه معنا؟ که تاسو سره په سفر کې تکلیف او مشقت نشته، د کافرانو یره او خطر نشته، نو بیا هم قصر کوي او مسافرانه مونځ کوي. یو جواب دا وکړه، یعنی مقصد په دې کې دا دی چې یو عمل نبی کړی بس کوه. اگر کسی نو علما بل جواب هم کوي، غدار چې ان خفتم دا قید چراغلې دی، نو دا قید اتفاقی دی،
نبی علیہ السلام تو اللہ وحی را لے گلا اللہ تا پتہ لگی چی دغا خلق چی پدی بانے پدی وقت کی خوف دے پدی خلق دس وقت ہم راضی چی بے ودا خوف پدی بانے نہیں نو کو خوفی نو ام قصر کولے شو کو خوف نہیں نو ام قصر کولے شو خو غالب ادارا چی پا سفرون کی آخر زمانہ کی دشمن یرا موجود ہوا خوف و خطرات پا کی موجود ہو نو زکا دا قید لگی دلے دے ابن قیم رحمہ اللہ برا توجیہ کری دا اغداد چی دلتا بدی آیات کی دو قسم قصر ذکر شوئے دو قسم یو قصر دے دا تعداد درکاتونو دویم قصر دے دا تخفیب دارکانو او داغی سرا دو قسم قیدونم لگی دلی دی دو قصر دی او اغی سرا دو قید دی یو قصر دا دے چی تعداد درکاتونو کی تخفیب کولے شوئے دی سالور بزیع بانی دوا دویم قصر دا دے چی پارکانو کی تخفیب کولے شوئے مثلا پیشارہ بانی منزونا او دو قیدون دی یو الضرب في الارض مکه کی سفر کول او دویم د دشمن یرا نو کله چی دواړه قیدونه موجود شي انسان مسافرم دی او د دشمن یرم ده نو دواړه تخفیفات باندې عمل کولې شي ام تخفیف پارکانو کی په اشاره باندې منځونه کړه که سورات خوف کی ام تخفیف په رکاتونو کی نو دو رکات منځ کولې شي کله چی په دې کې یو قید موجود شي نو په یو باندې عمل کیږي مثلا یو انسان مسافر دی او یرا په هغه باندې نشته نو تخفیف د رکاتونو شته تخفیف د ارکانو نشته دو رکات مونږ به کوي خو لیکن رکو سجده به سمه کوي که یو انسان مثلا مقیم دی لیکن خوف دی په ده باندې نو هغه دپاره به تخفیف په رکاتونو کې نشته پوره مونځ به کوي لیکن په اشاره باندې کولی شي تخفیف د ارکانو شته نو دا دوه قیده دي او هغې دپاره دوه رسختونه دي دوه قصره دي حدیث ته به دا فایده هم ګوره معلومیږي چې دلته کتاب الله مطلق دی لیکن حدیث د هغې دپاره مقید دی او دا حدیث خبر واحد دی معلومی کی تقید کتاب الله په خبر واحد باندې کیدلی شي بیا دا مشهور اختلافی مسله ده صدقه تصدق الله بها علیکم فاقبلوا صدقته مذهب د حناب علماء دا دی چې د امر د پاره د وجوب دی د الله صدقه قبلول دا واجب دی نفل هذا په سفر کې قصر کول واجب دی او په اتمام باندې انسان ګناهګاری امام شافعی رحمه الله امر د پاره د اباحت دی سفر کې قصر کول مباح دی اتمام کول بهتر دی د امام مالک او امام احمد بن حنبل رحمهم الله مذهب دا دی چې امر د پاره د استحباب دی سفر کې قصر کول مستحب او بهتر دی اتمام کول دا جایز دی بهتر نه دی د زمانه کې تقریبا د عام خلکو طریقه دار چې په سفر کې لاړ شي نو قصر نه کوي او تر دې چې د معاشري عوام د سیدی چاغه باندې قصر ډیر بد لګیږي سره دا غي چې دوی وی منګه د ابو حنیفه رحم الله مقلدین او ناغي په مذهب باندې او سره دا غي چې د ابو حنیفه سه مذهب دادي چې په سفر کې قصر کول لازم او په اتمام باندې سره سخت ګناګاری عام حناب او مولایان او عوام په سفر کې کله ځي قصر نه کوي نو دا د غي غفلت دی او همدارنګه خبر نه دی او یا خبر دی خو لیکن بس سستو پکره غلې جمهور مذهب دا دی چې امر د پاره د وجوب نه دی بلکې امر د پاره د استحباب دی او په سفر کې قصر کول مستحب دی اتمام کول دا جایز دی در جمهور مذهب دی او دلیل موږ مخکې ویلو په دې باب کې څلورم نمبر حدیث وعن انس رضی الله تعالی عنه قال دا انس نه روایت دی فرمای خرجنا مع رسول الله صلی الله علیه وسلم وتلو موږ د نبی صلی الله علیه وسلم سره من المدینه الى مکه د مدینه الى مکه فکان یصلی رکعتین رکعتین نبی صلی الله علیه وسلم بعد دو رکعت منځ کو حتا رجعنا الى المدینه تر دې پر چې موږ مدینه ترالو قیل له نبی علیه السلام بیا انس بن مالک ته ویل شو اقمت بمکه تشیا مکی کې څو وخت دیر شوی وی قال اغي ول اقمنا بها عشره موږ په کې لس ورځې دیر شوی په تو سیدلو متفقون علیه حدیث دې کوم د سفر په حالت کې د قصر مسله ذکر کیږي انس بن مالک فرمایلی دی خرجنا مع رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ د نبی علیه السلام سره وتلو د مکی نه مدینه ته فکان یصلی رکعتین رکعتین دو رکعت منځ به کو تر دې پورې چې مدینه ته راځلو یعنی په لار کې دو رکعت منځ کو او چې مکه کې وسیدل الته دو رکعت منځ کو او یې موږ مکی کې لس ورځې وسیدلی وو په دې روایت باندې احناف علما استدلال کړی ګوره و دې نه معلومیږي چې د پنځل لس ورځو نه اقامه په یو ځای کې کمه وي هلته به مسافرانه مونځ کولی شي چې کله پنځل لس شي د یا د هغې نه زیات شي
نبی با اتمام کولیش او ګوره وای دی کی نبی صلی الله علیه وسلم لس ورځ تیر کړی دی او پورا مونږ نه دی کړی اثر کړی دی او په دې روایت کې رد دی په امام مالک امام شافعی امام احمد ابن حنبل په دې علماء باندې رد دی ځکه په دې باندې رد دی چې هغه وایي چې د سفر موده درې ورځې ده او یا سرور ده دا نظر لیکن دینا جواب دادی چې اصل کې دا پاغي باندې رد نه دی زکه په دې باندې رد نه دی چې نبی صلی الله علیه وسلم خو مکی کې لسر تیر کړی دی خدا په مجموعه مکی کې او مکه خلی علاقه ده زکه چې دا راغلی حج ته دی او په حج کې خو حاجی بالکل په ځای کې پروت نه بلکې نبی صلی الله علیه وسلم چې راغلی دی نه منا ده عرفات دی مزدلفه ده به منا ده نو دا قصبه دی علاقه باندې ګرځیدلی دی منا کې علاقه وخت تیر شوی دی په عرفات کې تیر شوی مزدلفه کې تیر شوی به منا ته راغلی دی دا اعتراض به اله وارد وی چې نبی صلی الله علیه وسلم د لس ورځې په یو ځای کې تیر کړی وی او به پوره مونځ نه کولی قصر یې کولی دا خو لس ورځې په دې مجموعه مکی کې تیرې شوي دي او دا خو مختلف مختلف بیل بیل ځایونه دي منا کوم ځای کې ده او عرفات کوم ځای کې ده مزدلفه کوم ځای کې ده نماز کې فاصله شته دی حرم کوم ځای کې دی او صرف مکی کې نبی علیه السلام تقریبا داسې یو څلور ورځې تیرې کړي دي څلور خواوشه په دې روایت باندې ظاهر اعتراض او اشکال دی اشکال دا دی چې لاندې روایت را روان دی چې نبی صلی الله علیه وسلم په مکی کې اتلس ورځې تیرې کړي دي اتلس او دې روایت کې وایي چې لس ورځې تیرې کړي دي نو تطبیق دواړو کې دا دی چې لس ورځې تیرې کړي دا بیل سفر دی حج دپاره راغلی و اتلس ورځې چې تیرې شوې نو هغه بیل سفر و چې د مکې د فتح دپاره او د جهاد دپاره راغلی و هغه بیله دوره و دا بیله دوره ده پنځم نمبر حدیث وعن ابن عباس رضی الله تعالی عنهما عبد الله بن عباس روایت قال فرمای سافر النبی صلی الله علیه وسلم سفرا نبی علیہ السلام سفر وک فاقام 19 یوما نن سورۃ دیرو یصلی رکعتین رکعتین دو رکعت منځ کو نبی صلی الله علیه وسلم مکی تراغلو او په مکه کې نن سورۃ دیر شو دو رکعت منځ به کو قال ابن عباس عبد الله بن عباس ویلی دی فنحن نصلي منغ منزكو فيما بيننا وبين مكة دا منغ أو دا مكي منزكي يعني دا مدنية و دا مكي منزكي نون نصرازي منز منكو دو دو ركاتا يعني كلا چه منغ دا مدنية مكي تزو أو نون نصرازي تيرو نو منغم دو ركاتا منزكو فإذا أقمنا أكثر من ذلك كلا چه منغ دا غينا زيتا مدع دي ركيغو سوالينا أربعة صلور ركاتا بكو يعني دي حديث باني عبدالله بن عباس فتوار كولا ودين استدلال كو چې نن نصرت پوری سفر دی او دا غینه زید به اقامت شروع کیږي به پورا مونږ کولیش مذهب د هنه علماء خدا دی چې بس د سفر د پاره مودا دا 15 سورته دا چې دا غینه زید تیږي نو دا به د اقامت مودای نو دی حدیث کې دا جواب کوي چې 15 سورته د سفر مودا وا چې دی رښو یو مطلب کې مسافر حسابې ده او دا باقی ورځې تیر شوی نه دا په دی وټلو وټلو په کار کې مصروفو به دا ورځې په تیر شولې اسی تعویل غونی په دې حدیث کې کړی دی وای اصل وځي 15 تیر کړی او دا واقعي ورځ دې کې تیارای کو ته پام دې کې سار شو لیکن د جمهور مذهب دا دی چې نبی علی السلام راغله او د جهاد ته او مجاهد چوي نو داغه په وخت جهاد کې پیوځي کې اقامت نه وي کاغه وځي کې اور تیر کې او دعا او کلس او کشر او کسل نو دا به مسافر وي ځکه د مجاهد ار لحظه دا په مختوال رستوال په فرق قر کې وي داغه اقامت نه وي نو دا سفر د جهاد دی او سفر د جهاد کې چې وینو انسان په ځای کې دی رکیږي نه د چې د درکاته مونږ کړی دی په نو نصرت کې به دا روایت چې دی نو دا په مختلفو الفاظ باندې عبد الله بن عباس ته نقل دی ځینو راویان داسې نقل کړي دي چې نبی صلی الله علیه وسلم په مکه کې نو نصرت تیر کړي دي ځین راویان وایي شل او ځین وایي ولس ځین وایي پنځلس نو په دې کې تطبیق دا درکې لکه امام بهقی رحمه الله کړی تطبیق په دې کې چې نبی صلی الله علیه وسلم اصل کې په مکی کې نونس ورځ تیر کړي نونس په دې کې تیر کړي دي نو کوم راوینو چې ولس ویل دي هغه په یوم الدخول او یوم الخروج نه دی حساب کړي نه هغه ولس ویل دي کوم چې اتلس وی هغه په یوم ورځ حساب کړي یوم الدخول یا یوم الخروج نو اتلس شوی دي اته د 15 سوال روایت ته نو هغه شاز غنی اکثر علما د 15 سوال روایت دا کمزورې دي لکه ابن حجر رحم الله مولا شاز ویلې دي او د شلو تیم شاز ویلې دي او ځینې علما وایي چې نه دا بس شاز نه دی خو لیکن دا دراوی ګمان دی
دراوی دا گمان دے چی اثر کی روایت دول سورز والا دے او دین به یو دخول او یوم خروج نه فکړی دا پنځل سویل دی نو داغه دا گمان دے دراوی نو به منګ ویل چی دی حدیث نا عبد الله بن عباس دا استنباط کړیو چې نن سورز پوری وقصر وی او داغه نه زیات بچی دے اتمام وی دی باب کې شپږم حدیثه وعن حفص ابن عاصم حفص بن عاصم نے روایت قال فرمائی صاحب تو میں عمر از ملگر احمد عبد الله بن عمر سره فی طریق مکہ د مکی پلار کی نو بس مونږ ته مونږ کو د ماسپخین رکعتین دو رکعت مونږ را تراک ثم جاء رحله بخبل سامان او غپالان ته وغیرہ تراغه چې کوم ځکی هغه سامان یې خو وجلسو کی راست فرا ناس القیاما سخلک وقتل چاغي ولار دی ما یسنه وها ولې داخل سکی قلت ما ویلو سبحونا داخل نوافل کی یا دا سنت کی قال عبد الله بن عباس وی لو كنت مسبحا کذا سنت کوون کی وی اتمام تو صلاتی ما بخپل منس پورا کړی وی ار کرا چې فرض نیمه کوم سنت خو ما خانشته بیا وی صاحب تو رسول الله صلی الله علیه وسلم زمادګره پاتشوی مد نبی صلی الله علیه وسلم سره فکان لا یزید فی السفر علی رکعتین په سفر کې به دو رکعات باندې زیات واده نه کو و ابا بکر و عمر و عثمان كذلك ابو بکر صدیق عمر فاروق عثمان بن عفان دا غیب ام دقس عملو رضوان الله علیهم اجمعین چی په سفر کې به صرف دو رکعات کول او دی باندې زیات واده نه کو نو حدیث د سفر د قصر بار کې دی او قصر دی ته ویل کیږي څلور رکعات مونږ دو رکعات مونږ کول او سنت نه کول دا د قصر وه صدا سنت نه کول نو عبد الله بن عمر خلکو ته اجم اور کما سپخین کې وبې کیناسته نو خلکو سنت کول عبد الله بن عمر پیرا دو کلو كنت مسبحا اتممت صلاتي کزه تسبیح او سنت کوون کې وي ما بخپل منس پورا کړې وي او به ویلي زاد نبی صلی الله علیه وسلم او د خلفاو سره ملګری پات شوې ما هغه بد بد برکات منز نه کول دې حدیث باندې ظاهری اشکال دی ها اشکال دا دی چې دته خو عبد الله بن عمر خلک د نوافل نه منې کوي او سره داغه چې نوافل خو په سفر کې کولیش او دې ځکه چې عبد الله بن عمر خلق منی کوي نو جواب دا دی دا خلق منی کوي د سنت مانځنه یو نوافل دی یو سنن رواتب دی ماسپخین نه مخکې سنت او روسته د ماخام نه روسته د ماخستان نه روسته یو داری او یو نوافل دی لکه زحا او اشراق او تهجد او همدسې نوافل دا بیل دی نوافل کولی شي او سنن رواتب دا نشه کولی بیا په سفر کې سنت دوه قسمه دي یو سنت دی ویتر او د سحر سنت دا باندې پرې دا به خامخا کولی شو دا نبی علیه السلام همیشه د پاره کړی دی په سفر او په حاضر کې دویم داغې نه غیر نور منځونه دي نور رواتب دي لکه د ماسپخین سنت او د ماخام سنت او د ماخستن سنت نو په دې سنتو کې د علماو تقریبا یو شپږ قول دي بعضې یې مطلق معنی دي مطلق دا معنی مخکینی به هم نه کوي وروستنی به هم نه کوي او نوافل به هم نه کوي او سنت به هم نه کوي بعضې مطلق جایز دي چې هر یو کوي کولی شي بعضې د سنن رواتب او د نوافل فرق کوي چې سنن رواتب دا کوم چې فرض مانځنه مخکې وروسته ذکر دي دا به کوي دا به نه کوي او نوافل کولی شي بعضې وایي د شپې او د ورځې کې فرق بیانوي د ورځې به نه کوي د شپې کولی شي په دې کې غوره دا ده چې نبی صلی الله علیه وسلم په سفر کې د فرض مانځنه مخکې سنت هم نه دي کړي د فرض نه بعد سنت هم نه دي کړي یوازې د سحر سنت کړي دي او ویتری کړي دي دا قول بدی کې غوړه دي نور نوافل وغیرہ کړي دي لیکن سنت نه دي کړي سنت سنن رواتب نه دي کړي ماسبخین نمخ کې روستا ما خام نه روستا ما خستن نه روستا او کوم حدیث کې دا راغلی نبی صلی الله علیه وسلم سره زملګره پات شوی ما عبد الله بن عمر وای او ما وسره تل سفرونه کړي دي فما رایته ما نبی علیه السلام نه کتلې ترک رکعتین چې دو رکعات منځ پرې خې کله چې مرزه یې را شوې دي نو دین مراد دیت سورات الزوال وای کله چې مسبخین کی زوال وشي مسبخین داخل شي دغه وخت به نبی علی السلام مونږ کو د سنن رواتب ندی او هر چې قول د حسن بصری دی حسن بصری نه نقل دي چې کان اصحاب رسول الله د نبی علی السلام ملګر به سفرونه کول فیتطوعون قبل المکتوبه وبعدها نوافل به کول فرض مانځنه مخکې او فرض نه وروسته نو دی او هغه کې تطبیق دا دی چې دلته نوافل مراد دي یو نوافل دی یو سنن رواتب دی دواړو کې فرق دی نو قول د عبد الله بن عمر دا حمل دی په سنن رواتب باندې بعض خلک دا خبره کوي چې دا خو سنت بکې ځکه دا حق د نبی دی او الله تعالی فرض ما کړی هغه منی مې کوي دا خبره غلطه ده دا دواړه حق د الله دی که فرض که سنتي
خو یو کې لزوم شته او بل کې لزوم نشته. دویم دا ده چې د الله نبی نه سنت نقل نه دي نو بس نه به کې کله چې ته نقل وینو کې به چې نقل نه وینو نه به کې. امام بخاری رحمه الله د صفته ور کړی ده په دې خپل کتاب کې. او د فرض مانځنه مخکې سنت شته دي او د فرض مانځنه بعد نشته، لیکن دا فتوم دا غي کمزوري ده. غوره دا ده چې فرض مانځنه مخکې سنت هم نشته او دا غي نه وروسته هم نشته، او که څوک نوافل کوي نو نوافل کولی شي. نو په دې حدیث کې چې وایي چې فکان لیتدی فی سفر علی رکعتین، نبی علیه السلام او د صحابه کرامو په سفر کې دوه رکعتو زیاتوالی نه کوو، یعنی مطلب فرض یوازې دوه رکعته کول. نور په دې کې نفی د نوافل نشته، په دې کې نفی اصل کې د سنن رواتبو کوي. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. غور كافر انت فكر خراب والغاري، غور كافر انت فكر خراب والغاري، شپاورز کوشش کرتا دین برباد والغاري، شپاورز کوشش کرتا دین برباد والغاري. تهم غيرت وكلن لكن فز دشتر كوا سم صف عمل كل لا پیغمبر کوا، تهم غیرت وکړه هر لازم فز لشکر کوا سم صف عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا، امر بالمعروف مسلمان نه لمنکر کوا سم صف عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا سم صف عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا.